غواړو مونږ نمونه زیات کړي مشران زمون قدرمن غوته خاص ته چې لږ د اختصار نه کار ولي خپلې خبرې مختصر کړي. اباسین صاحب وایي که د خاورو په کورونو کې اوسېږو خو په ښکلو ښکلو زړونو کې اوسېږو. مونږ تل کوو خبرې سپینې سپینې که په تورو تورو غرونو کې اوسېږو. په دې شعر باندې زه خاص کوم زمونږ یو بل محترم مشر ملک وکیل ته چې هغه راشي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. راغلي من منور تاسو ټول تمنګ ارکلیا وای ستړي مشي او په خیر راغلي. زمنګ دا خبره دا خنجرا ملک چې کومه خبره وکړه دا چې منګ د بجلی او دوبونه بالکل نه محفوظ دي. زمنګ کو دا ستنی ولاړ دي او دا بجلی دا او پاستدارونه دي ارت شړ دي. نو تاسو دا مهرباني وکړئ منګ بل خیر سره تاسو پاس کوو چې تاسو زمنګ هم ته پوس وکړئ. گل باگی کور والا اگر تخواست ہے چاہ راش گل باگی کور محمد گھٹا کا بند کرو کی ډیر ډیر مننه چې څنګه دې سه پوری تا خلک زمونږه عزیزان راغلي زمونږه ورته راغلي په دامن مان راغلي دې ډیر ډیر مننه وروړه زمونږ دې وطن کې ډیر لږ ګټیا دا ته ته په مټ کوم نن ګټیا وای چې کله تاسو نو ضرورت دې په تا باندې ګټیا دې ته وای خوشحال ابراهيم عليه السلام چې کله ورته ورته و نو دوه مرمۍ راروانې د مې په خوله کښې اوبه وې او د بله تشه واخلې نو هغه یې وویل ته ولې دا څه کې ولې ما اوبه اخیستې دي او ابراهیم عليه السلام ته خلیدې ورته اچولې د هغې باندې اچولې ولې په دې اوبه به ستا څه وشي هغه وویل صاحبه زما خو ته کېږي نه خو زما زړه مشي زه پکې لږ عیسه واخلم ای دا صاحب راغلی دی زمونږ دا نیمګړتیاوې به الله پوره کوي چې د ده کومه د ده نه وس کېږي هغه دې مونږ د خیر سطې وکړي. ترم مشر د دې نه بعد زه خاص کوم ملک خانواده ګدایي تن دی چې هغه راشي. السلام علیکم ټول ته سلام سړي مشې په خیر نه دی ملک صاحب ته ستړي مشي ویم دا دې ستړی مشي ملګري دې ستړي مشي مګر دا درخواست دی چې مونږ داسې غریبانه دي وای میږې خپل کاله ته ننوتې نه شي او په ځان پورې چټ تړي هر سړی چې کوم دی هغه په دې تقریب کې دی شناختي کارت یې بلا کړي افسر یا د کواټي یا د پنجاب وي یا د بل ځای د ته د هغه شناختي کارت بلا کړي دا ټول غریبانه بیا منډې وایي په لکونو روپۍ لګوي او د دې چې موږ قول وشي او د ملک صاحب نه موږ شکریا ادا کوو دلته موږ مننه کوو او دته موږ ډېر احسان منو چې موږ د غریبانو مړه راغلی دې موږ لا په تیا په موږ څه مړ موږ ټوپ کوي موږ به دسه مړ ټوپ کوو. السلام علیکم مالک خان آباد جی. الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. اول خو ټولو مې خپل څومره پنډال چې دی په ټولو باندې السلام علیکم و رحمت الله و برکاته بعد د سلام نه څومره مېلمانه چې راغلي مشر مېلمه دی څومره مېلمانه د بار نه راغلي زموږ د سورانی ټول په خیر راغلی ورور او ستړي مشه په دې نه مخکې وادې دغه ورور تقریب وکړو د بجلۍ په باره کې دا څه چې ویلي دا حق او سجه ده ځکه چې مونږ بادر کلی او ګدایي تنګیا دواړه کلي په دې بجلۍ پسې منډه را منډه والې وه د خو کال دوه خو د هغې دغه مونږ ته شروع دی ستنې هم را وړي دي او کار هم دغه دی شروع دی په دغه بجلۍ باندې بله دا ده چې دا سړی مونږ د اوس نه نه پېژنو د ده ملک شهزاده بابا د زمانې نه په دې قوم کښې مشري کړې زمونږ د ټول قوم مشران دي که دا دی بلال دی هلال دی مونږ او تاسو یې ښه پېژنو زمونږ او ستاسو مشران دي خو که کوم کار د دېونه نه وي شوی بایي مونږ به منډه نه وي کړې او د دو کارو خبره خو داسې ډول چې زمونږ وینا ته ضرورت نشته او پښتو کښې یو مثال کېږي وایي خپل کور سړی د هندوستان نه هم پېژني هندوستان نه ځکه پېژني چې بایي د هغه په کور کښې دغه یې ده نیمګړتیا یې
دا ټول نیمګړتیا ګانې زموږ د ته معلومې دي راغلی دی دا ملک یې کتلی دی چې بجلی څه حال دی د کویانو څه حال دی د هسپتالونو څه حال دی د اسکولونو څه حال دی چې هغه کوم دي زموږ اسکولونو کې هغې کې ماشتران دي که هسپتال جوړ شوی خو ډاکټر پکې نه وي زموږ په کلي کې هسپتال جوړ دی د زمانې نه وادي خو ډاکټر ولا راغله نو له ډاکټر راځي نه پکې ډاکټر موږ لیدلی دی ډاکټر پکې نه شته موږ دته نه اوس مطالبې نه کوو ته که چېر سړی را پاڅېږي او مطالبه کوي نو خبره به اوږده کېږي او دا مطالبې هم دغه کېږي بایي اوټ ولا موږ ورکوو زموږ د دې نه غیر مشر دی د اوټ نه غیر زموږ مشران دي د شهزاده بابا د زمانې نه مو مخکې ویلي چې دا زموږ مشران دي ټول وادي خبر ته غوږ کېده پېژنو حق او سچ وادي خبر ته غوږ کېده او په ایمانداری سره ول اوټ ورکوي چې اوټ یې وګاټو د هغې نه بعد وادي دي بیا د خپلو کارونو مطالبې وکړي حق وسلام زخواس کوما ملک اکیم خان ما ته چغرا زاد سنیتر بلال احمد سیب سر چکم من مانور آگری یعنی تذکور تا گھڑ دنین یاد کلے کم سلیم شیم پخیر ران پخیر شیم دید آگر آباد زاد پتی بخمان دو پورمی دو زو شکریا دا کم چی دا کامی پروگرامی جو عزیزان او دا سیب سنیتر سیب دی سوران تا دا نمرای پیرا دا چرا دی وسه پوری دلتا منتا دا پروگرام مل جوړ کړی چا نه دی جوړ کړی زه د قوم سړی یم او زه د تا ورکر یم خو موږ ته چا دا لا پروګرام نه صاف کړی لکه دې خلکو چې غوسه نو انشاءالله تعالی چې تاسو له وټ ورکړئ اتفاق دا سړی پاس شي انشاءالله تعالی به چې به ډېر کارونه وکړي اوس هم دا څلور پنځه کاله ته سره حکومت کړو او دې کې ډېر کارونه کړي دي تقریبا چې دوه شوي همدغه ټولینونه بېزي تحصیل کې شوي دي داسې دی په کې او مخ ورځو کې بیا ستغه راغلې وه په د بخار ټولینونه هغه موږ په دې مساحینو کې هم کړي دي په خندادګانو کې هم شوي دي بیا په سیتماتونو سر دغه شوي وه هغه موږ په هغې کې هم کړي ده د بادر خان حاجي صاحب بادر کلي کې زما خندادګانو کې جنګل حاجي صاحب الله وبخښي د هغې جماعتونو باندې شوي ده زا خبرې دې نه کوم اختر شاه دې دا ټولې خبرې کړې دي هغه زموږ مرګره هغه ټول بیان کړی دی نور یې موږ نشو وضاحت کولی خو موږ عزیزان تاسو ته دا وایي چې کال په کال دا وټونه ورکوو د خلکو له خو موږ دې قام دې څه نه دي کړي او اوس په اتفاق باندې راپاڅېږي دا سړی زموږ مېلمه دی د وټ دپاره راغلی لاس اوچت کړي دا وټ به ورکوو که نه بیا ورکوو او بیا په دغه رنګ یې موږ په دعوه باندې د ده نه کارونه غواړو چې هغه زموږ کوم مشکلات دي چې زموږه یو د بجلۍ مسله ده موږ خندادګان مساخیر د ده نه نیل غواړو د محمد ګرد نه خپل فیلټر غواړو دا به زموږ مطالبه وي یوه دویمه خبره دا ده چې موږ نادره غواړو په کرکړو شاه موږ هلته منې وشوالی ځکه چې زموږ بوډاګان دي زموږه زنانه دي هغه نه شي تللی یو ته نادره غواړو چې دا لار کامیاب کړو یو زموږ تحصیل چې دی ډېر لرې دی که موږ یې نه غواړو اوس بیا غواړو ځکه چې هغه زموږ نه ډېر لرې دی هلته چې دی موږ ګاړی بیا په پنځه زره روپۍ باندې زموږ دا کېږي که موږ وایو چې موږ جنګ نه کوو موږ بیا جنګ کوو خو منځ کې نه کړو د هغې نه دا ده چې دا درې خبرې زموږ ډېر ضرورت دي بیا زمونږ په غلم شاه هسپتال کې شته دی خو ډاکتران پکې نه شته موږ له سیب نه دا غواړو چې الله کامیاب کړو دا پسرۍ به زموږ سره د خیره کوي او لاس په پورته کوي اوټ به ورکوو زنده باد بلال زنده باد ډیره مننه دا زمونږ د کاروان یو تکړه ملګری حکیم خان ماما خاطر افریده وی چې ایری ور پسې ګورم او لالونه راټولوم لمنه کې د دې خوري ګردونه راټولوم او به قدرې متا ته کې ډېر را باندې مړدی په یو خندا د ډېرو خلکو زلونه راټولوم واده نو کوم یار په دې ژوند می باور نشته د مرګ صفتن لګي کارونه راټولوم په دې شعر باندې زه خاص کوم زمنګا د سیمې او مخور شخصیت ملک میروزل مومن ته چې غره شستې